ګیټ هب پیجز چې دی موږ سره کوم کولای شو چې ګیټ هب پیجز کار کو او سره کار نه موږ کولای شو چې د ګیټ هب پر پیجونو باندې په پری ډول سره نه هیڅ تاسو څخه کم پیسې نه اخلي تاسو پرایسینګ لیول نه لري چې تاسو څخه پرایسینګ دغه کې نو موږ هلته کولای شو چې اپلیکیشن هوسټ کو خو یو شرط دا دی چې دا به د اپلیکیشن به سټاټیک وي دا کوم ویبسایټ چې موږ هوسټو دا به سټاټیک وي او موږ زه غواړم چې یو څه پر ډیپلایمنټ هم بحث وکړم ځکه چې کوم ګیټ هب چې کارول کېږي په اډوانس لیول باندې پر ډیپلایمنټ باندې هم ډېر فوکس دی نو په همدې د توګه زه غواړم چې دلته ستاسو لپاره یو ریپازیټري جوړه کړم هغه ریپازیټري کې زه کوم شیان چې یو سټاټیک پیج لکه تاسو خپل پورټفولیو او ډیر اسانه کولای شو چې دا ډیپلای کو نظر وسی شیر هوستینګ ته لکه سی پینل او داسې نور اخو د داسې د سرور بیسډ اپلیکیشنونو لپاره چې کوم سرورونه لري که چېرته تاسو غواړئ ډېر په اسانۍ سره ډیپلای کړئ نو ګیټ هب پیج اسانه وي موږ راځو د لومړي ځل لپاره زه غواړم چې یو ریپازیټري جوړه کړم دې ریپازیټري ته یو نیم ورکړم او دلته ورته لیکم چې زه Ulearna او دلته ورکوم چې زه testing at github.io دا مې جوړ کړي تاسو کولی شئ ډسکرپشن هر څه ورکړئ ډاټ ګیټ اګنور فایل ورکړئ هغه ستاسو کار دی ښه زه راځم یو فایل جوړوم او موږ پر کلون باندې بحث نه دی کړی تر اوسه پورې index.html تاسو کولی شئ دلته کمیټ لیکئ چینج زه ورته لیکم چې index.html اوس لپاره زه دونه خنس ډسکرپشن نسم کولای نو دلته موږ او تاسو کولی شئ دا کوډ کلون دا دې ته ویل کېږي چې موږ او تاسو د ریموټ ریپازیټري یو کاپي په لوکل ریپازیټري کې ولرو نو تاسو کولی شئ چې دا از زیپ هم کلون کړئ از ګیټ هب ډیسکټاپ باندې هم کو ځکه غواړم چې په ایچ ټي ټي پي سره کوم اس اس ایچ باندې جلا موضوع ده چې موږ او تاسو په اس اس ایچ باندې بحث کوو چې اس اس ایچ څه شی دی سره کم کارول کېږي نو راځو دا کوم ایچ ټي پی اس لینک یې راخلو زه غواړم چې دا دلته غواړم چې دلته دا کړم او دلته ورته ورکم پیسټ خو یو شی دی دا لینک دی موږ دلته څه ورکو ګیټ کلون نو موږ ته به دغه کاپي په دغه کم زموږ سرور کې چې کم کمپیوټر کې چې دی دا به موږ ته یو کاپي جوړ کړي دلته یې ماته کاپي جوړ کړه زه راځم او دلته زه غواړم چې ورسمه سی ډي او دغه کم ټیسټینګ دلته به ماته راولي ګیټ هب آی او ته راغله اوس زه دلته یم که چیرې راسم ګیټ سټیټس نو هیڅ شی هم نشته ښه غواړم چې دغه ایچ ټي ایم ایل پیج ته یو څه ډیټا اډ کړم چې موږ ګیټ هب پیج ته اپلوډوو نو حتما به یو څه ډیټا یې زه غواړم چې په ویژوال سټوډیو کوډ باندې یو څه د ایچ ټي ایم ایل ټمپلیټ ورکم او دغه ټمپلیټ څخه وروسته یو څه نور کار وکړم ښه که چیرې زه راسم دلته زه شدی ولې نه کي ایچ ټي ایم ایل ټمپلیټ ولې ماته نه جوړ ایچ ټي ایم ایل 5 را ګیټ هب تر اوسه نه اوس ما فکر سره لوډ سلاش اوس ماته جوړوي نو دلته که چیرې موږ او تاسو H1 ورکړو چې H1 کې دلته ورته لیکم چې ګیټ فار پروفیشنلز تاسو کولی شئ چې دا کنټرول داسې دغه کړئ نو اوس دا موږ دغه کوي یو څه چینجونه مشکل راوستل دا غواړو چې موږ یې پوش کړو زه غواړم چې ګیټ اډ او ګیټ کمیټ داش ام کمیټ کوم سټیجینګ څخه تیر شولو اوس کمیټ کو البته ورته لیکم چې index.html فایل کې موږ یو څه تغییر راوست اوس که چیرې راسم ګیټ push dash u origin main ښه دا چینجونه به کوم ریپازیټري ته چې دی هغه ته به پوه شي اوس که چیرې موږ او تاسو راسته چیک کړو دلته به موږ او تاسو یو چینج ووینو چې دلته موږ ته وایي چې
15 سکند اگو دلته چینج راغلی دی. زه غواړم چې دا چینج ګیټ هاب پیج ته دغه کړم. اوس موږ چې کله دلته ستاسو سیټینګ ووهئ دلته لاندې راسئ پیجز ته، نو تاسو کولی شئ چې دلته پیجز ته دلته وایي GitHub pages designed to host your personal, organization or project page from GitHub repository. تاسو کولی شئ د GitHub repository څخه دا پوه. نو دلته وایي GitHub pages is currently disabled. Select a source below or enable GitHub pages for the repository later more. نو هغه بیا موږ کولی شو چې سیلای په ترو باندې هم وکړو، یعنې د کمانډو په ترو باندې هم وکړو. زه نه غواړم چې ډېر کار کمپلیکس شي. نو موږ دلته برانچ ورته انتخابو. چې برانچ انتخابو دا هغه به روټ فولډر ورکوي، بل فولډر به نه ورکوي. تاسو کولی شئ دغه روټ فولډر ځکه او سیو. نو دلته اوس موږ ته یو خاص URL راکړي. دغه URL وایي your site is ready to be published. ښه، نو دی یو څه وخت نیسي، یو دقیقه یا سکند وخت نیسي. دی به موږ ته اوس موږ ته وایي GitHub not found. نو دا به ما فکر سره یوه دقیقه وخت ونیسي یا هم یو څه وخت نیسي چې دی موږ ته دا کوم GitHub فایل دی دا موږ ته دغه کې جوړ کړي. نو زه راځم وروسته ګورم چې دا فایل هوسټ شوی دی که نه دی. نو دلته هوسټ کېږي ځکه چې موږ ته دا دی وایي your site is ready to be published. نو اوس موږ ورته انتظار یو چې دی پبلیش شي. نو اوس موږ او تاسو یوه دقیقه تېره شوله او دلته موږ او تاسو وینو چې get for professionals working. نو موږ دلته دا جوړ کړي. ښه، زه غواړم چې اوس پر نوي کنسپټونو باندې بحث وکړم. دا خو موږ تاسو ډیپلایمنټ وکړو. زه غواړم چې دلته یو بل برانچ جوړ کړم ځکه چې زه تاسو کولی شئ یو بل د ویس کوډ یو ګټه دا ده چې تاسو کولی شئ چې دلته هم کار کوي. دلته موږ ته مین برانچ وي. زه غواړم چې ویس کوډ باندې کار وکړم. get checkout dash b زه برانچ غواړم د سټایلز. زه غواړم چې څه سټایلز ورکړم. ښه، که چیرې راسم وایي چې څه دی دا وایي not a git repository. ښه، وایي ته دلته په دې ځای کې نه مشکل نه لري. تاسو کولی شئ زه دا فایل ما یوازې راخلاص کړی. نو زه دلته get checkout او دلته dash b برانچ ورکوم او دلته زه ورته وایم چې د سټایلز برانچ. ښه، اوس برانچ جوړه شوه. زه غواړم چې په دې برانچ کې دلته سټایل ورته ورکړم. ښه، سټایل چې دلته ورته ورکوم سټایل او دلته ورته وایم چې h1 چې دی د دې ته یو څه موږ به ورته ولیکو چې کلر دی، یو څه داسې ریډ کلر نه سره کم ډارک بلو او بیکګراوند کلر دی دلته ورته لیکم چې بیکګراوند کلر دی داسې یو څه. دا به زما فکر صحیح. که چیرې راسه موږ او تاسې چک کړو دلته دا باید زه دا فایل زه یې ور خلاص کړم. که چیرې راسم دا index.html فایل زه اوپن ریل ایکسپلورر. نو دلته که چیرې راسم زه دا خلاص کړم نو دلته به څه دلته یو څه موږ یو څه سټایلونه وینو. نو زه غواړم چې دا سټایلونه او ریپوزیټري ته پوش کړم او کار وکړم. ښه، اوس موږ او تاسو بل برانچ جوړ کړی. ښه، زه دا یې ور کمیټ کړم. ښه، دا بیا زه رالم دلته. ښه، زه بیرته دلته ګیټ اډ موږ سټایلونه ورکړله ګیټ commit dash m او دلته ورته لیکم چې styles are added. نو اوس زما ښه دا به زه بیرته داسې کوم. سټایل ورته اډ شوله. زه غواړم چې ګیټ push dash u origin او دلته ورته لیکم چې styles سټایل برانچ ده. نو دا به اوس دا برانچ پوش کړي. اوس یوه خبره بله ده، کم سټایل چې موږ ورکړی دی هغه په مین برانچ کې نشته. نو مرجنګ کوو. مرجنګ موږ مخکې په لوکل مرج کوي چې موږ ګیټ مرج یو برانچ د بل برانچ سره دا کوو. اوس راځو اصلي موضوع ته. پول ریکویسټ ته څرنګه کولی شئ چې موږ او تاسو پول ریکویسټونه جوړ کړو. دلته تاسو کولی شئ چې موږ به او تاسو به راسو دلته بغیر له دې څخه چې موږ او تاسو پول ریکویسټ وکړو. دلته موږ بله برانچ لرو او موږ ته څه وایي style had recent purchase less than a minute ago. وایي compare and pull request. pull request سیم کار کوي لکه merge request. د دې یوه ګټه دا ده چې موږ او تاسې د CI/CD پایپلاین لپاره ډېر کاروو.
او دلته موږ کولی شو چې پر یو مرج ریکویسټ پر یو مرج باندې که چیرې موږ یو مرج کوو پر هغه باندې یو خاص دلته موږ کولی شو چې یو کمنټ ورکړو دا یې ګټه ده. نو موږ دلته موږ یو پول ریکویسټ جوړوو که چیرې چا د ګیټ لاب سره کار کوي مرج ریکویسټ ورته ویل کېږي. نو دا د لوکل مرج سره یو رقم دی. که چیرې موږ غواړو بیا موږ ګیټ هب پیجز ته چې موږ غواړو چې هغه ته دغه زموږ چینجونه ورسي نو موږ دا پول ریکویسټونه کاروو او سیاسي ډیپارټمنټونه ټول پر همدغه پول ریکویسټ بیس باندې چې یوه مین ریپوزیټري مین برانچ او دا نور برانچونه ورته دغه کېږي پول کېږي. نو اوس دلته موږ ته راوړي چې مرج پول ریکویسټ اوس بیا موږ مرج کوو او دلته موږ ته لیکو چې دا کمیټ یې کړه مرج ریکویسټ. نو اوس دلته زموږ کم دغه چې وه هغه کم چینجونه چې وه هغه راله و مین دغه ته زموږ چینجونه چې کوم وه هغه اوس مین برانچ ته راله. که چیرې موږ او تاسو راسو دلته چیک کو آی تھنک دلته ښه دلته به تر اوسه سټایلونه نه راغلي. دا وروسته له یوه منټ څخه لکه تېر وار چې موږ وکتل له یوه منټ څخه وروسته دلته سټایل راځي. اوس که چیرې راسو ټیسټینګ ګیټ هب یو نو وروسته له یو منټ څخه به دلته آی هوپ چینج راشي. ښه زه نه غواړم دلته که چیرې موږ او تاسو وګورو د انډکس ډاټ ایچ ټي ایم ایل کې چیرې دا زه چیک کړم آی تھنک اوس به راغلی چینج دی. نو یوازې کې وروسته څخه موږ په دې وتوانېدلو چې موږ خپل کوم برانچ چې موږ دا کړې وه جوړه کړې وه هغه دا دی موږ ته کار کوي.